پته خبره ده سړو کې زنانه و ما شاهزاده خانتی یو او زې بابل استافه ما شکل دې او زې ما یاره کاری خو نانو نو چې نه کارم بیا نو واس کټ بیا چولې څنګه پد شو خدای دې وخت اوس هم دغه شی منو خیر دې څنګه راغې ده خیر و ما زکات پس راغلم سمره سړې بد کاری چې سپینه بور کده اچولې ده او زکات پس ګرځي ته یتیمې نه صحیح کون دې ما یا الله شکر دې شکر دې پروردګارا زایو سړی خو خلاص هاي کنه شکر دې خا کون دې لکه خاوند دې مړ دې یا الله شکر دې خا خدای دې خا خو لنجه ختمه ده سبوسه خا او بچی دې شتا نه بچی مې نشته میراته ما یا الله شکر دې خدای دې هم دغه سي میراته لره چلانجو نه خلاص ہے س زنګا وای او لوی او بیا چلوی شي پکاری گمنا او دتن صباح خا نو معاف کتر غری بد خبر ده معاف کا وی پم دی بنگلی ته دی وګورو دی سپینو جامو ته دی واسکټ ته دی وګورو ته مال زکات نشرا کولی ول دی سپینی بورکی ته دی وګورو او دی خواست ته وګورو ته بد نه ښکاری کو نه رښتیا ګناه ده الله په نامه چې سوک سغواړي یا خو ول سوور کوي او یا ورته وی چې دغه ماغه الله په نوم ما معاف کا زه تو کله مړه الله دې پکې خیر واچي دا نه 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 چې دا الله په نوم سمره انسان کوشش کوي الله بوله ډېر ورکي چې لګي دې ورکه خان یو تاسو تر نه کوم شل خو کچ پیسې نه لې وعده کړې دې ها وعده او الحمدلله خکور مې آباد دې وای ما دې کنه دې کړه نه زمام داسې وی خدای دې په داس پینا بوکا د تا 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 واده واده زما خیال جوړ دا دو ساتل کپته یاد لري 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 دا خبره چاته مو کوم چې خیر غواړم خیر والا او زات کدا سینه ده خدا والا زه خیر دي خان خدا چې خیر دي زات نه نه پیسې نه یادو ما هم کې چاته دویم واده تر بیا نه ته ونو زال لاده پک خیر واچي کنه ک نیت میونه ان شاء الله تا ته بنوي ما پي ولي نو ما بم ځان سره خیر مار کې ما بم غر کې خنځوس خو 1500 روپیه راک 1500 نه 1000 روپیه واخله سیدا دا قبول کړه الله په لار کې خا خو دوکاونه کې چې مو چې باقی ته د دې مستحق هي نو بیا ټیکو که دوکا دې کړی نو ګراغه جهان شتا دا دنیا کې هم شرمېږي او حالت زه ترور په مخه ده خا صح لا الله دې ماشاء الله دې بس غریبانو سره مدد کول ويم سنگ پاو کې می واله وي دا ته ودګه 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 خدای خانه خدای ها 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 ذاتي به